现在我们怀旧的话我来了是吧，这儿来了，这儿来了给他出气，那谁可以的，那我来让子大一个了 mini sex 啊。Zuma shadow shadow janana Zuma shadow shadow janana chikala raya deshinu kedi dela raudama Assalamu alaikum to India develop Oh tanu mungala galiu ala penta jana woru tagali worta haya Nare kam se jana wordi ha shuve ma yara peshawari ha peshawari gala penta worta haya यही नहीं अभी और सुनिए एलिफेंट द तखायो मखे जुदा तखा एलिफेंट वही कहना था एलिफेंट हां कैसा लगा मेरा मजाक पेंट या पूरा दगे सड़े मुत्ता माने देने नो चल रे चल ले पेशावर तरह गलियो अजान ल चकम दे आई आई फेड में दगे कड़े यो मलगरे मु पेशावर के नो खत्म वीडियो छे अजान लाइफ फेड वखला और मार अजान लाइफ फोन में याद करो आईफोन में वाला रास्ते نو هغه سره غواړم موږ ملاو شو او موبایل چې کم دی په دغه کې پرتی دی په دغه په دکان کې زوال تل د بیرسیو کو او دغه نه مخې چې کم دی تاسو ته موږ دغه خاوي پېښور زو درته خاوي کوی شو دا تاسو وینې انجوای کئ ازان یو شیر ورته وایې چلو بھائی دیکھو اړې چوخړی کی بدرو وټاری ها دا چا ویری چوخیار خنو بادام بچی جوړیږي سگیا زانا کم دینتی کم جناور دور دنگ کیتا انت دتس کیتا بس ریل گاڑی سٹارٹ کرے سو گیر چا پیرا تاوی کرا تاوی گے ہا اودرے گلا تو میرے استڑے شی الکمس کا الکمس یا تھا ملاو سدی در سوار دیکھا جی بولو گورا سری ورسا دی شی زواز وکو نا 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 ونی سا ونی سا کا زګور وسا سا سګر والی دی سبر وکا سګور وس تا پوست وګورا جی بو نو لو گورا دا دا امانت پکې پروت ته بس مور مچا چیر ما کا وکا نه چیر ما کا زبردست نہ بده مینوار دې سیل کې کنا یعنی څور ته خې کنا بده دغه کې بشوی به نه کنا وځي راځي سب وی نه زنا و خپل په دغه هو چې تا دوخه و دې یو بکی نه شه یار کو تری دی پکې کنا یارا بل کو چې یو بابا دا کوم ها نو سب راته یو ته بابا کړه اچھا هم کو سګاریا نو کو بیا غسه دي اشیران دي کنا په دې خځه خو خپل چې ته کړی دي हां चलो करा शेला गड़ बगड़म न्यू रे करे चम बगाड़ी राशा बुए जे यार रेट तंगराग न पा जावल का यारा मैं गरीब हूं हां लाइक तेरा सीधी तमो का तेरे का ना वो यमा तो खबर आ रहा याद इसका अच्छा सा खबर आ मैं से गेम की कसो का ना स्क्वाड के मा से वीडियो ज्यादा गेम को का हां मैंने जाने ना मोआ अरे यो स्क्वाड पे यो कस रादन ना शो मारखूर ना मेवा یارم ما ملنګ ویلې له کوی دغه مستر خور دی ورته هم غړ شو مر خور دی نه نه مړ ما خو غپ لګو سکول په خوا په شم نور غلې خبره بدلو ولا وری یا دې نن ته دلې کول دی جوړ دی او وبس کی ته وه هيا ودا چې کم دی استریلین ته ځان دی تو یار دې ته کوم دې دې پریا وځنه کې چکم دې یو الګ سکونی پته دې ته کې نه کنا
ټینشن خو به سر بيخي نه سکون سکون یې راځم چې ماته 24 غنټه بنګيږي بس دا یارا تا په دماغ کې هوته شي زیبا ګل بنګيږي اذان د مرخور چې کم دی د وختي نه په یو ځای باندې ولاړ دی سب 15-20 منټ وشو د سره ځینه ډقی نه دا بس سوچ کنه یاره زه به دا سوچ کې چې پاکستان عوام بس چل کیږي اذان د میلو ولې سره ډقی یاد نامه په کسر په پرنچ کې ډیر وخت ډیر زیات باندې کړه نو دا زهنی بیمار شوه دی یار بډې هم کور څنګه شریک کیو نه شو برداشت کولای یار بند کرو ہاتھ جوڑ کے میں خرچہ مال کے سکرین دوانے کا نہیں رما لڑی رے خرچے دی وقت میں رما نے زکو ما الا تشتی تا بجلی ولی نشتے ولی نشتے پس ہو جے نشتے داش چلی راز راز تا دس لو نہ نہ خرچے دا ہاں ور دی بجلی را ولی دی کرنے ما دا گجب بیجتی ہے راز راز وس بد مرا وال اخرى دمرا لکه خزانه د زوري له سره پاره دي لاره سر د نه کولې د پاره توګه نو ډیر بدنګ ښکارې ډیر بدنګ ښکارې شادو جانانا چکل رایا دشنو کی دی دل راوڑا ما دل می ای پیڑو ما غستو بس وس دل می زو درا وستو بس دای خو دا اسی خو شو پوی شی وای دام را لوا خو وڑو کی ری پوی شی وای ځان سبه کمره کې بندوم بس دامی ولا واغستو پوی شی زور وخی جا زور وخی جا مړه دې سي پور وخی جا غریب بوس را واړستانه وړی کې دې اگر ته لږه کو کنه یوالو اشتره خطر ان تل ستاب یو لاڑ لانا یار اذان وے یار توتی تا لگا کو صحیح دو وہ ماشاءاللہ یار بس وزو وزو دل په دکان کې چې کم دی ای پیر دے موبائل لے گا راخلو اتاز دے خائف رائیو دا منگیر دکان تا رائیو ساجی دکان دا ساجی دا موبائل والا راوالا یارا جانا جڑے لگ را چوچی را چیکڑے دا راوالا جان ستا ای پیر مینی سیکس نا مینی سیکس سامنے پر اوکڑے ایسا کر دیکھا نا چی چک کال دا چک ضروری بھی گلاس میں رکھو لگو اگر میں نو کرو او دا زمان دا درہ پا تو پی جی دیکھا موبائل ایکس میکس موبائل
بس دا وی لوگ پدی سے ختم ہو اذان لمے فیڈ ہوا گس تو او جسم دقشنت ویڈیو گانا پاڑی لائک شیئر فالو اللہ حافظ.